السلام علیکم اوریدونکو. یوه خبره مې خیال ته راله درته کومئ او ښه په غور سره یې واورئ. یو سړی و، هغه ډېر زیات مالدار و او پلار یې چې و نو هغه د هغه نه هم زیات مالدار و. هغې باوجود هغه پلار پرې راپورټ وکړو چې دغه زوی مې ماته څه نه راکوي. نو چې هغه بیا راوغوښتو جج، پلار یې راوغوښتو، زوی یې راوغوښتو، نو هغه زوی نه یې پوښتنه وکړه چې ته د پلار ته ویلې څه نه ورکوې. نو هغه ورته وویل چې صاحب ما پلار سره ډېر مال حال ده، ډېر حساب کتاب ماته یې اړو څه ضرورت نشته، نه یې راته چېرته دا ذکر کړی ده. نو هغه پلار یې ورته وویل چې نه، دا ماته خپل حق راکوي، که ما سره هر څه ډېر دي نو هغه یې مو دي، په ده باندې مې حق ته دا به راکوي. جج ورته وویل چې نو ته به ورته څه یې ده ته؟ وایي چې بس ما ته یې 100 روپۍ میاشت راکوي. ټول خلک یې ریان شو، جج هم یې ریان شو، زوی هم یې ریان شو او نور چې کوم هلته کې موجوده خلک وو هم یې ریان شو چې دا 100 روپۍ میاشت باندې دا څه کوي. بیا ته نه جج پوښتنه وکړه چې زه اوس خو لیک پړ وشو، تا ته به 100 روپۍ میاشت درکوي، خو تا لکه ده نه 100 روپۍ فرمایش ویلې وکړو. نو هغه ورته وایي چې صاحبه داسې چل ده چې دا ما سره وړي که ده پسې ما ډېرې خورۍ کړي دي، ما سره ډېره زیاته مینه ده. دا د خپل کاروبار کې او خپل بال باج سره ښځې سره دومره مصروف ده چې اته میاشتې ما ته لیدو ته نه راځي. نو دا 100 روپۍ چې ما په ده باندې کې شوې چې دا به ما ته راکوي، نو دا به دا 100 روپۍ ما ته راوړي او زه به د خپل زوی وینم. نو ډېره د افسوس خبره ده، مور پلار مینې ته ګورئ او د اولاد ته ګورئ چې څومره په ناز پیاز باندې لوی کي او هغه بیا مور پلار په ښځې پسې پرېږدي. داسې ته نه یم چې ښځه بری دی او مور پلار والی، هغې خپل حق ته، د مور پلار خپل حق ته. خو لکه زه د ځوان کول ته یم او دا مې مطلب نه ده چې ګنې ما مور پلار شکر الحمدلله ما خپل وس مطابق مور پلار ښه خدمت کړی، ما سره او اوس نشته، الله دې وبهي. او زه د خپلو بچیو نه ښه خوشحال یم. 10 کاله مې وشو په کلي باندې یم، هېڅ هم نه کومه الحمدلله. ما هم بچي هم ډېر ښه دي، خو زه هسې د ځوان کول ته یم. زه چې کوم ځای کې لاره بار ګورم نو مور پلار ته نه اکثر خپایي. نو دې مور پلار په تاسو پسې ډېرې زیاتې خورۍ کړي دي او د مور پلار ډېره زیاته مینه ده. هغه سره چې اولاد صرف په کاټ باندې کینی او تشې یو خبرې ورسره وکړي 15 منټه، بس هغې زړه غاټ شي چې زه دومره مو څوک شته ده. نو زه دا یم چې تاسو مور پلار خدمت وکړئ او حدیث هم داسې ده چې په مور پلار باندې احسان وکړئ. نو د احسان دا مطلب ده چې مور پلار چې در باندې کم حق ته هغه خو ادا کړه، هغه خو به ته کوې، ولټا پې دومره زیات وکړه چې احسان پې وکړي، نو هغه هم رزیاتولی ته نه شي، هېڅکله هم پې احسان نه شي کوه، هغه خپل حق هم نه شي خلاصوه. یو علماو هغه وی چې مونږ غریبي وه ډېره زیاته او مور مې هم وږي وه او مونږ 3 ورونه او 3 وړه وږي وو، خو مونږ کور ته چا 3 مڼې راوستولې. نو هغه یوه یوه مړه یې مونږ ورونو رسېده او د وطن پکې نه رسېده. نو چې هغه مور مې مونږ ته یوه یوه راکړه او خپله یې وانغسته. چې مونږ ورته وویل چې مورې ته م وخوره که نه، نو هغې ورته وویل چې نه مړې مو خوښې نه دي. نو وایي چې زه کله لوی شم ما ته اندازه ولګېده چې مور څومره مینه ده. نو هغې مطلب دا و چې پرې چې بچي مې وخوري، زه خیر ده که نوره یم نوره برداشت کولی شم. نو زه تاسو ته خواست کوم ډېر په عاجزۍ درته یم چې چا نه پرون مور پلار لوړ دي نو هغې ورپسې نن ارمان کوي او چا نه یا تاسو نه که نن لوړ شي نو تاسو به سبا ارمان کوئ او که سبا د نه لوړ شي نو بیا به بل سبا ارمان کوئ. نو ما خپلو کشرانو د مور پلار ډېر خدمت کوئ او چې هېڅکله درنه خفه نه شي. که تا ته یوه زیاته وکړي، یوه کنځله وکړي، هغه وکړي، نو داسې ته پته نشته ده، کېدای شي چې په وړیتوب کې ورته تا کنځلې کړي او هغې به درته وخندېدو چې خبرې خو یې زده کړې. نو زه یم چې مور پلار خو په هېڅ طریقه باندې هر انسان سره ښه اخلاق پکار ده، خو دا مور پلار یې داسې میوه ده چې دا یو ځل یې راشي نو بس بیا نه راسي. یو مور پلار چې یو ځل دنه لوړو که نه نو بیا به مخ لاس وایې مخ سر وایې، خو هغې بیا دیدار ډېر مشکله ده په دې دنیا باندې. نو مشکله نه چې ناممکنه ده، هېڅکله هم نشي کېده. نو زه تاسو ته خواست کوم چې مور پلار چې بوډاګان شي هغه صرف یوه موسکا غواړي، تاسو لږ غوندې ناسته غواړي، تاسو ته نه روټۍ هم غواړئ، سکول ته کتابونه، جامې او پیسې هم غواړئ، کیړۍ هم غواړئ، اختر ته هم پیسې غواړئ، هغې تاسو نه هېڅ نه غواړي، یوه ګپه روټۍ او په کور کې سره یو 15 منټه ناسته غواړي. نو دا ما خواستو منې ډېر په عاجزۍ درته یم
چې بوډاګان مه خفه کوئ، خدای به تاسو نه خفه کوي. چا چې د مور پلار سره زیاته کړه تاسو به هم لیدلي، ما هم ولیدو هغې سره زیاته کېږي. نو چې وروستو بیا تاسو سره کېږي نو تاسو نن مور پلار سره ښه اخلاص وکړئ او ښه خدمت یې وکړئ. نو وایم چې دا خدایه دا زړه مې دومره ډیر شي چې د هر انسان د درد نه راچاپیر شي او هر انسان وي ناخبر په دې دنیا خبر شي هله چې د خاورو لاندې ګیر شي. والسلام.